بسم الله الرحمن الرحیم. مصطفی نصر یم، یو ځل بیا ستاسو په درانه چوپړ کې حاضر یم او تاسو ټول ته ښه راغلاست وایم د کیپا 5م کلاس ته. انشاءالله نن کلاس کې زه غواړم ډېر څه تاسو سره په دې لنډه ویډیو کې شریک کړم. کوشش وکړئ ویډیو تر پایه وګورئ، یعنی ویډیو نه بلکې ټول پلیلیست تر پایه وګورئ. ډېره بهترینه ویډیو ده د کیپا ټول په باره کې، انشاءالله ډېر څه به پکې زده کوئ. راځو دوستانو، کیپا ټول ته موږ څه وایو؟ مونږ ورته وایو چې یو جنرال کرایټیریا بیا دوباره یو کرایټیریا ورکوو، ورته وایو چې مونږ مطلب دې حساب سره ماته پروډکټس را پیدا کړه. صحیح ده، د هولسیل لپاره موږ پروډکټ را پیدا کوو. اوس صحیح ده، سمپل راځم په ډیټا باندې کلیک کوم، ډیټا پروډکټ فایندر. صحیح، پروډکټ فایندر نه وروسته سیل رینک کې یو جنرال کرایټیریا ورکوم، زه ورته 100 minimum and 1000 maximum. 10,000 یا 20,000 maximum. Okay, Amazon out of stock. Now already out of stock, how the reason I mentioned kadi. Price, dollars means price. This is dollar. New ki mung sara FBA seller or FBM seller دوار price ratla lishi. خو زمونږ کمپټیشن FBA seller نه سره ده، مونږ بل ته price ورکو. صحیح ده، ورته چې price minimum 15 maximum 40 دا کرایټیریا ده. صحیح ده، دې حساب سره ما سره پروډکټ را پیدا کا. بیا دا مونږ سکرول ډاون کوو، دلته موږ راځو سکرول ډاون کیټګري ته راځو. صحیح ده، دلته یو کیټګري ته انتخابوم. لکه څنګه ګوره د هر یو کیټګري سره دوستانو یو شمیره لیکلې شوې ده. اټ مینس چې په دې کیټګري کې همدومره پروډکټ په امازون باندې لیست شوي دي. صحیح ده دوستانو، اوس که زه اټوموټیف بیبي پروډکټس کې وګورم، بیبي پروډکټس کې اټ مینس چې 4 میلیون پلس پروډکټس په امازون باندې لیست شوي دي د بیبي کیټګري کې. کدی کې مطلب چې د یو پروډکټ به حساب د 3 لکو نه اوچت شي، نو بیا هغه د امازون لخوا نه ته 0 لیکل کېږي بې سار کې. صحیح د امازون هغه ته بې سار نه ورکوي په لنډ الفاظو کې. صحیح کله چې د اوس کدی کې تقریبا 4 میلیون پروډکټس دي، نو دې کې خامخا یو 50,000 پروډکټس دا ډېر خرڅېږي. 50,000 نه بلکې 10,000 پروډکټس به خرڅېږي. دا 4 میلیون پلس هم خرڅېږي، خو نسبت چې نور ته مقایسه کړو زیات به نه خرڅېږي. صحیح دا یو پوینټ تاسو سره مې شریک کړ. اوس موږ د هولسیل تولیدات را پیدا کوو په یو کیټګري کې. صحیح ده، سمپل زه راځم بیبي پروډکټس مې سلیکټ کوم، بیبي پروډکټس. صحیح ده، زیاتره که دوستانو موږ یو کرایټیریا ورکړو، نو کرایټیریا کې امازون موږ آوټ اف سټاک وو. زیاتره کرایټیریا موږ لیدلي امازون کې یو پروډکټس موږ را پیدا کړو، هغه کې سیلر امازون ناستي. ګوره اوس دې کې امازون دلته ده. صحیح ده، په هر یو کیټګري کې امازون چې ده 30 to 40% امازون د هر کیټګري سیلینګ کوي، نور باقي نور تر پارټي سیلران ته پرېښی ده. 30 to 40% چې د امازون په یو کیټګري کې سیلینګ کوي. نو کوشش کوئ داسې مه مایوسه کېږئ چې امازون په هر یو پروډکټ کې ده. امازون په هر یو پروډکټ کې نه ده، 30 to 40% په امازون په یو پروډکټ کې راځي، نور باقي تاسو ته ټول پروډکټس امازون در پرېښي دي. صحیح ده چې تاسو تر پارټي کوم سیلران دي هغه خرڅ کوي. صحیح ده، خپل کرایټیریا ته راځو. دا یو کرایټیریا مې ورکړه، کیټګري مې ورکړه، آفرز مې ورکړه. آفرز مین سیلرز څومره دویم مینیمم 8 سیلرز او میکسیمم 40 سیلرز. هولسیل پروډکټس را پیدا کوم. هولسیل پروډکټس را پیدا کولو لپاره همدا اسانه او لنډه طریقه ده چې سیلران پکې زیات کړه. صحیح، څه وکړئ سیلران پکې چې څومره زیات اوسي، نو هغه موږ سره سي یا د هولسیل پروډکټ شي. صحیح شو دوستانو، له هغې وروسته راځو موږ څه باندې کلیک کوو چې دا موږ سکرول ډاون کوو. بیا موږ دلته څه کوو چې اډیشنل بای باکس سویچز کې موږ دا څه کوو، همیشه یس کوو چې بای باکس از بیسري او بای باکس سیلرز وکړي تھرډ پارټي. بیا سکرول ډاون ډیجیټل او ای بوکس ته لرې کوي، ویریشن کې آل دي، مشکل نشته، او که نو ویریشن کوي هم صحیح ده، خو زه یم آل دي. ګوره زما د کرایټیریا مطابق دومره پروډکټس راغلل. چې څومره ټایټ کرایټیریا زه دې ته ورکړم دا پروډکټس به ډېر کم راځي. ګوره امازون کې دا پروډکټس را پیدا کول دومره اسانه طریقه نه ده. اوس هر یې به وایي چې کیپا دا کرایټیریا ورکوه، د هولسیل پروډکټس دې بس پیدا کوه. پروفیټیبل پروډکټ ټایم اخلي، دومره په اسانه نه پیدا کېږي. خو دا موږ یو جنرال کرایټیریا ورکوو، ریټینګ ورکوو 3.5 موږ ورکوو. صحیح ده، او ریویوز که زه ورکړم ریویوز ورته مینیمم چې 400 پلس وي. صحیح ده، 78 پروډکټس ماته د هولسیل لپاره راغله، او په کومه کیټګري کې په بیوټي کې یا په بیبي پروډکټس کې راغلل. صحیح ده، دا موږ سکرول ډاون بیا هغه سمپل فاین پروډکټس باندې موږ کلیک کوو. صحیح ده، کله مو چې په فاین پروډکټس باندې کلیک نو دا کوم کرایټیریا چې تاسو ورکړی وه هغه ټول تاسو سره د هغه کرایټیریا مطابق دلته پروډکټس ټول راغلل. اوس که تاسو وایئ مطلب چې اوس دې نه موږ شور کېږي چې دا 90% د هولسیل پروډکټس دي. پریویس ټایم کې پریویس کلاسونو کې دا موږ ټول تاسو ته ترتیب کړي ول، خو نن راځو انډیویجوال پروډکټس باندې کار کول دي. صحیح ده،
د هر یو پروډکټ څه دي موضوع موږ لیکلې وه چې د کیپا ایکسټینشن چې کوم کار ده ایکسټینشن سره چې کوم ګراف ده سیده دا ګراف په امازون کې د کیپا مین مقصد چې موږ دا اخیستی ده پرچیسینګ دا ګراف به موږ انشاءالله ډېر استعمالو یو پروډکټ سیده انډیویجوال پروډکټ فار ایگزامپل یو دا اوپن کومه یو دا پروډکټ اوپن کومه یو دا پروډکټ شو دا پروډکټ شو دا نور به کلوز کومه صحیح شو دا څو پروډکټس مې اوپن کړل صحیح دا خپل د هولسیل کرایټیریا مې ورکړله او دا پروډکټس تاسو کتلی شئ دوستانو چې موږ سره د ټول اوپن شول کله ګوره د کیپا مې زه کلیک کوم دا پروډکټس ما سره دلته سره ته راغله نیویارک ته دی چې ما دلته مارکیټ کوم کړی ده یو اس اے مارکیټ مې کړی ده نو دا زیپورټ موږ ولې ورکوو دوستانو دا ډېر ملګري پوښتنه کوي دا موږ دې لپاره ورکوو مطلب چې موږ خو ناست په پاکستان کې یا افغانستان کې یو او موږ سیلنګ چېرته کوو سیلنګ موږ په یو اس کې کوو نو موږ څه کوم زه به فرسټ اف آل زه ځان ته د یو اس زیپ کوډ ورکوم او که ان کیس دا کوم انټرفیس دا کوم ویب سایټ چې ما ته ښکاري نو دا به په یو کې هم یو بایر ته ښکاري چې کوم په یو اس کې یو بایر ده هغه د امازون څخه باین کړي نو دا سیم سیلر دا سیم انټرفیس به هغه ته هم ښکاري دا سیم پروډکټس به هغه ته هم ښکاري نو موږ څه کوو دلته ښه پروفیټیبل پروډکټس را پیدا کوو نو بیا موږ د دې ځای څخه دا هلته په یو اس کې په هغوی ځای باندې کسټمرس باندې دا پروډکټس خرڅوو یو دې لپاره کوو چې مطلب دا کوم پروډکټس دې ما ته شو کېږي کوم سیلران چې ما شو کېږي دا به هلته یو اس کې چې کوم سټیزنز دي هغه هم دا زیپ کوډ ورکې هغه به هم کېږي بل د دې دا یو اس انټرفیس به ما ته ښه صحیح ښکاري صحیح ده دوستانو دا ځکه چې موږ دلته یو سری کوو د بل ځای د هغه ځای څخه انټرفیس موږ ته شو کېږي سیلم پاکستان نه کوو یا افغانستان نه کوو انټرفیس موږ ته د یو اس شو کېږي صحیح شو دوستانو بیا موږ څه کوو تاسو ته دا کرایټیریا ما ورکړه دا کرایټیریا تاسو ته مې ویلې چې انډیویجوال پروډکټ چې کوو موضوع دوستانو ګراف ده دا چې کله موږ داسې سکرول ډاون کوو دا ګراف کې زموږ موضوع ده دا ګراف به انشاءالله ټول زه ایکسپلین کوم نن موضوع همدا ده زه دا ټول آف کړم صحیح شو ښه دا د ګراف ګوره د ټول کار څه شی ده ټول تا ته د یو پروډکټ د پریویس ټایم پرفارمنس هم ښیي موږ دې لپاره یې کوو ګوره دغه پروډکټ پریویس ټایم پرفارمنس ګورو بیا د هغه مطابق موږ ځان د پروډکټس اخلو په امازون کې لیست کوو چې موږ ته سبا که انکیس په پریویس ټایم کې د پروډکټ هسټري ته وګورو چې په دې پرایس کې دومره اماونټ اف پروډکټس په دې میاشت کې خرڅ شوي دي نو دا دې لپاره موږ استعمالوو فرسټ اف آل موږ څه کوو راځم آل ټایم کلیک کوم آل ټایم کې زه دې ګراف نه شروع کوم دا ګراف نه ده درې ګراف دي مې سره یو دوه درې زه د دریم ګراف نه شروع کوم صحیح ده دریم ګراف کې به زه کوم ټول آن کوم نیو افر کاونټ ګوره نیو افر کاونټ دلته موږ مین موضوع څه چې کوو دا نیو افر کاونټ چې موږ دلته اوپن کوو دې نه مراد دا ده چې زه به دې پروډکټس کې څه وکړم آی پي کمپلینټ وګورم څه آی پي کمپلینټ ګورم آی پي کمپلینټ څه ته وایي آی پي کمپلینټ دې ته وایي چې یو پروډکټ ده یو پروډکټ هغه د یو برانډډ پروډکټ ده لکه د دې پروډکټ برانډ چې ده بایوګیا ده که څه شی ده بایوګایا دا څه ډیفیکلټ ورډس ما ته ښکاري خیر وبخښئ د مس سپیلنګ د مس پرونسیشن له لحاظه خو خیر دا یو برانډ ده څه شو بایوګایا چې کوم برانډ ده اوس تاسو وایئ دا برانډ چې دا په سیلرانو ته اجازه ورکوي چې د دې پروډکټ دا سیل کړي یا نه زیاتره برانډ داسې پروډکټس دي چې ښه خرڅېږي صحیح ده سیلران هم پکې زیات دي باید د پیسج آف ټایم داسې شي چې هغه پروډکټ کې سیلران سیل هماغه د پروډکټ سیل کېږي لکه څنګه د دې پروډکټ سیل موږ دلته وګورو پروډکټ سیل دلته زیاتره ښیي دلته یو آپشن ورکوي خو خیر دې سره شته نه چې دا ولې صحیح شو زیاتره پروډکټ سره د پرایس هم کې ګوره که یو پروډکټ کې هغه ډېر زیات خرڅېږي او سیلران هم پکې زیات دي بیا هغه داسې شي چې سیلران کم شي ترې نه اوس ګوره دې کې څو دي دا آفر مین سیلران هغه سیلران پکې کم شي او هغه پروډکټس مطلب چې په خپل اوازه باندې څومره چې په پریویس ټایم کې خرڅېده هماغه اوس هم خرڅېږي او سیلران فور ایگزامپل یو دم داسې کم شول او واپس زیات نه شول نو دې د آی پي کمپلینټ پروډکټ وایي اوس ګوره دا دې پروډکټ کې آی پي کمپلینټ نه ده چې سیلران پکې زیاتېږي او کمیږي او زیاتېږي اټ مینس چې دا آی پي کمپلینټ پروډکټ نه ده صحیح ده دوستانو په دې پوینټ باندې مو سر خلاص شو که نه دې ته آی پي کمپلینټ پروډکټ وایي ښه دوستانو په آی پي کمپلینټ امید ده چې پوه شوي یاستئ چې آی پي کمپلینټ څنګه چې کېږي پروډکټ کې صحیح ده دا پروډکټ مو چې کوو دې کې مطلب چې سیلران پکې باید کمیږي او زیاتېږي اټ مینس بیا دا آی پي کمپلینټ پروډکټ نه ده
داسې د دې پروډکټ راځم دا کې اپي کمپلاینټ پروډکټ ګورم څه کوم په دلته راځم په آل ټایم ګوره اپي کمپلاینټ به همیشه څه کوئ په آل ټایم باندې کلیک کوئ او بیا دلته په څه باندې کلیک کوئ نیو آفر کاونټ باندې اوس ګوره دې کې سیلران څو دي 2 سیلرز دي بیا څو سیلران دي پکې بیا هم 2 دي 3 شول بیا ګوره څو دي 12 سیلرز دي بیا رقم شوي دي 5 سیلر دي بیا واپس زیات شوي دي 8 ته خبره تللی صحیح ده دا اپ مینس چې اپي کمپلاینټ پروډکټ نه ده اپي کمپلاینټ پروډکټ څنګه لکه دا ګراف داسې راغلی دا ماوس ته ګورئ پوینټر ته لکه داسې ګراف داسې لاندې راښکته شوی او دلته واپس دا پروډکټ داسې پورته ګراف نه وي تللی نو اټ مینس دا اپي کمپلاینټ پروډکټ دی دا ګراف د دې پروډکټ ښیم صحیح ده دې پروډکټ ته زه لاندې راشم دې کې زه څه باندې کلیک کوم نیو آفر کاونټ کې او نیو آفر کاونټ آل ټایم صحیح ده سیلرز پکې یو ده باید د فیسټ آف ټایم کې زیات شوي دي ګوره 17 ته خبره تللی واپس رقم شوي دي صحیح ده ون ټایم سیلران که پورته لاړل او کمېدل بار دا ګراف پورته کېده اټ مینس دا اپي کمپلاینټ پروډکټ نه دی دې پروډکټ ته زه راځم په آل ټایم باندې به کلیک کوم او بیا په نیو آفر کاونټ صحیح ده ګوره سیلران کمیږي او زیاتېږي کمیږي او زیاتېږي اټ مینس دا اپي کمپلاینټ پروډکټ نه ده غواړم تاسو یو اپي کمپلاینټ پروډکټ وښیم چې تاسو پوه شئ په دې باندې چې کوم د پروډکټ ګراف داسې یو دې ته مه ورځئ دا یو برانډ ده د دې پروډکټ زیاتره اپي کمپلاینټ شوي دي اگزامپل یا دا دوه پروډکټس اوپن کوم صحیح شو کله چې دا اوپن کړ راځي سیدا سکرول ډاون کې ګورو دلته به تاسو سره د بای باکس د کیپا ټول چې کوم ایکسټنشن دلته رن کیږي د سره لږ ویټ کوئ صحیح دا سرچینګ کوي دا ګوره ما سره راغی د کیپا کوم حال ها د هیلیمټن کورس خو موږ فعل حل ویل نه دغه ټول مو امې کلوز کړ دلته بس راشي په آل ټایم باندې به کلیک کوئ دا وګورئ دوستانو سیلران پکې څو دي 64 65 63 52 ګوره دا سیلران راغلي څو ته 2 سیلرز راغلي ګوره د 64 یا 63 پروډکټس سیلرانو نه دا خبره راغلې ده 2 او 3 ته راغلې او واپس دا ګراف اوچت شوی نه ده اټ مین دا اپي کمپلاینټ پروډکټ ده یا دا پروډکټ ته زه چیک کوم آفر کې دا به همیشه آل ټایم باندې کلیک کوئ دې کې سیلران څو دي 18 خیر به د اپي کمپلاینټ دومره نه ده 5 7 10 صحیح شو دا اپي کمپلاینټ پروډکټ و چې د شپېتو 15 شپېتو نه سیلران راځي 2 او 3 ته واپس ګراف اوچت کېږي نه دا د اپي کمپلاینټ پروډکټ ده امید ده دوستانو په دې دغه باندې پوه شوي یاستئ صحیح شو دا د کیپا ایکسپلینیشن از ا ټول ده صحیح دا کوم چې هلته م ګیټ کړی ده صحیح شو فرسټ اف آل په دې ګراف کې موږ څه تاسو ته ایکسپلین کړو ما تاسو ته ایکسپلین کړ اپي کمپلاینټ امید ده چې همدا درس به کافي وي ویډیو موږ لینک نه ریکارډ کوم صحیح ده شارټ ویډیو باندې ریکارډ کوو ډېر څه به ایکسپلین کوو ګور انډیویجوال پروډکټ ما تاسو ته په کمپلاینټ باندې چیک further work on Keepa tool هم مې وکړه د سره صحیح ده نو مختلف پروډکټس مې اگزامپل یې تاسو ته درکړي add work on Keepa extension په ګراف باندې مې هم در سره کار وکړه صحیح ده کمینګ ټایم کې به دې نه نور هم زیات کار کوو امید ده په درس باندې پوه شوي یاست یا که بیا هم څه پوښتنه لرئ له ما څخه په کمنټ سیکشن کولی شئ ډېره مننه کوم خوشحاله اوسئ اباد اوسئ